دوت تريستيج ده مش هيجي. واو ده كده دي خلبة بتاع ثانية خيال ليها شايلة ثانية ما هو بلا ده شايلة يوكار ده تكيني خلبة تبعتك دولتي لم يعجبوا الكوكة بدرتني رموه بكيني بس دي خلق ده بقى سيز ده اهو دوكات دي راو تو شايف ده كل استنى مخ ده اكو لغو ذس از رئيسي مش ذس نيكست شي ده لا غرازي في تم بي بين في سي في انو هنا لا هو مسلك لك الفيديو هو دي خلي بتاع سانتي اي لك ان شاء الله خير يا سلام تاري غراندي رغد شير باچا شير باچا بيتين چي اغا دغه شوري دا عموماً بدی کدا کچ واشل دا خرابی یا لاند دې بیس کې کوم مو ته ترنی واشل وای او دا ان ار وی وال کوم واشل چې هغه به کړو لشت دینه دا لري دی وړو دراو دا کړی نه نيست پته نه لګی چاته ور کړی نو اوس پیرا مالک سره رابطه کو چې هغه تیرا شي نه سکه چې هغه ورو ان شاء الله دا به جوړو او مکمل ټریننګ به مو کو او سیټینګ به وشي بیا به مالک ته جواله دا بیا زه ویډیو سٹاپ کوم که تاغه ترې وګه چې راس دا راس زوی به کول وایي دا واشل لې نه دا کټه ها او دا به ستاین دا ته لکې وته لګې لګې بدی کې خایه کني څنګه کول وایي څنګه نه سٹاپ سٹاپ چې کټ مې به سونه طریقو ته لګر نه زده کې بدی کې وری Thank you.
ذکر کرے اگر نٹ پینش تے اگے سے تعلق نہ ساتھ اگے سے تعلق نہیں تے اگے شی اگے ہوا رکھا ہوا رکھا جس طرح